ټوپو چې د خوړلو پر وخت یې خوله ډکه وي خبرې مه کوه. ټینه په دې کې نو څه خبره سته؟ اوس خو یوازې زه او ته یو. د دې لپاره چې تا ارام خوراک وکړې زما په فکر زه باید تا ته یوه کیسه وکړم. اوهو چیا بد یا خراب عادتونه. یو وخت یو شتمن یا خان سوداګر له خپل 8 کلن زوی سره ژوند کوي. پر سوداګر خپل زوی ډیر ګران و، خو نه یې خوښېدل چې زوی یې ځینې بد عادتونه ولري. د خپل زوی د چلند په اړه اندېښمن و، نو هغه د یو هوښیار استاد سره مشوره وکړه. ای هوښیار استاده، زما زوی یو ډېر ښه هلک دی، خو هغه ځینې ناوړه یا بد عادتونه اخیستي چې زه نسم کولی په هغه یې پرېږدم. زه تل د هغه په اړه اندېښمن او فکرجن یم. مهرباني وکړه زما سره مرسته وکړه. سبا سهار یې ما ته راوله. سبا سهار سوداګر د استاد خبره ومنله او خپل زوی یې د ځان سره بوتلی. راسه زویه، راځه چې یو چکر او قدم ووهو. بد عادته هلک خبره ومنله او دوی په باغ کې میده میده چکر ووهه. دوی روان وه چې کوچني نبات ته ورسېدل. زویه، دا کوچنی نبات زما لپاره د بیخ راوباسه. هلک دا نبات ژر د بیخ راوکښی او استاد ته یې ورکړ. ډېر ښه، اوس هغه بل کوچنی بوټی وینې؟ هغه هم راوکاږه. هلک د استاد خبره ومنله او بوټی یې په اسانۍ سره راوکښی. وروسته استاد ورته وویل چې هغه بوټی راوکاږه. دا ځل یې لږ زیات کوښښ وکړ، خو هغه دا هم راوکښی. زویه، اوس هغه کوچنۍ ونه یا درخت وینې؟ هغه هم زما لپاره راوباسم. هلک د کوچنۍ ونې یا درختې خواته ولاړی. که څه هم ډېرې هڅې او مبارزې ته اړتیا وه، خو بالاخره راوایستی. ډېر ښه، اوس هغه لویه درخته یا ونه وینې؟ هغه هم زما لپاره راوباسه. هلک هڅه او کوښښ وکړ، خو ونه یا درخته یې راونه کښل. وروسته له ډېرو هڅو هلک ستړی سو او تسلیم سو. هوښیار استاده، زه بخښنه غواړم. زه دا درخت نسم راکښلی ځکه دا ډېره پخوانۍ او قوي ده. بد عادتونه هم د بوټو او ونې په څیر دي. کله چې نوي وي لکه هغه کوچنی نبات، ته یې ژر او په اسانۍ سره له منځه وړلی سې. خو که یې پرېږدې چې وده وکړي، نو دا به پیاوړې او قوي سي او د هغه زړې ونې په څیر به سي چې بیا یې نسي رایستلی. استاذه، بخښنه غواړم. اوس زه پوه سوم چې زما پلار ماته څه ویل. زه به له دې وروسته ټول بد عادتونه پرېږدم. چې یا که چیرې د خوراک او ډکې خولې پر وخت زه خبرې کوم، نو دا به زما هم عادت سي. زه به یې همدا اوس پرېږدم. زه به بیا هیڅکله هغه وخت خبرې ونه کړم چې خوراک کوم او خوله مې ډکه وي. ډېر ښه، مننه ټوپو.